صاحبان چې د ارشاد دی مقتدا چار یاران د پاک رسول دی پر اختیانو اول ابو بکر چې صدیق دی بهترین دی لیارانو په هر چا بس لدن بیا بہتر حضرت عمر دے چی حق باطل بعدل کلو جدانو بیادریم پس عثمان ابن عفان دے ذوالنورین نن پروغ پر اختیار سلورم پس بہتر حضرت علی دے لاصحاب اولیاء کبریانو سلور والا سلور رکن د اسلام دی سلور والا سلور رکن د اسلام دی دا اسلام کوٹا بی دویدا بی بقا اصحاب دا پاک رسول لکستوری ہم والا دا حق لاری رہنمانو چی خلاف دا دوی لقول العمل کا دخو خلل بدن کی شو پیدا ما رحمان دی سلور والا قبول کری ما رحمان دی سلور والا قبول کری دوی زما هم مقتدا دی هم پیشوا